إليف. إليف إليف يا زلمة، ما خبرتك وكشا زبل راكلي وي بي خسر مخشوم زما دي حالات خو غورا كنا پتاسه شوی در تا یوایم خو پا ما باور وکا چه تر هم دیزای پوری مستا پڑا فکر کوا هم دارنگا دا چیز پا وقت را نغلم بخانه وارم آخر هم زما خاوند کور ته راغی. بخښنه غواړم میرمنې، والی راغلی و، یوه ډېره مهمه غونډه مو درلوده. ګورم چې کله بله غونډه خلاصېږي او موږ ته به وخت پیدا کوي. خیرت دی میرمنې، تاسې ډوډۍ نه ده خوړلې؟ دا څه دي؟ ماته دې ډالۍ اخیستې ده؟ لور مې راته وویل چې دا ډالۍ ما ته تا د واده د کلیزې په ویاړه اخیستې، خو داسې ښکاري چې ته زموږ د واده له کلیزې هېڅ خبر نه یې. یعنې څه؟ د واده کلیزه مې هېره کړې ده؟ ښه، مهمه غونډه مو خلاصه شوه. نن شپه مو بیا استانبول او خپل هېواد له ترهګرو څخه وژغوره. بس دی مېرمنې، ته له خپل حد نه وړې. ته زما له کار سره څه کار لرې؟ سمه ده، کله به زه وخته کور ته نه راځم، خو ته دا حق نه لرې چې زما سم کار ته په سپک نظر وګورې. دا حق نه لرې، پوهه شوې؟ زړه چې یو ځل مات شو د دې کې لاس خوندې ټوټه ټوټه کیږي. بل ځل ته بیا هیڅکله نه جوړېږي. مورجانې څه خبره ده لورې؟ هیڅ خبره هم نه ده لورې، ګیلاس مې له لاس نه وغورځېده. پلار دې اوس هغه شیشې ټولوي. هر څه چې وایي ووایا، ما کلیزه نه وه هېره کړې. دا چې تا سره څومره مینه لرم که یو ځل پوهه شې. آغا عملیاتو کې کله چې موږ ځان له کړکۍ نه وغورځاوه، ودې ویل چې زه وډاره شوم. هو، خو کله چې ما خپل ځان درته ډال کړ، ودې ویل چې ډار دې له زړه نه لرې شو. آغا، کېدای شي چې ته ډېره حیرانه شې، خو
ووایا اورم اغا یعنی زدا وایم چی پاسل کے زلہ مرگ نہ ڈاری گم د مرگ وقت ماتا دی واد وقت خوندی خکاری خاصی نم ستال زڑا ورتیا نہ خکاری چی تا ہم دا سے فکر کوی زدا وای می لیف کلا چی ستا زڑا نہ ڈار لری شو اغا وقت که زده لومړي ځل لپاره وډار شوم ولې وډار شوې چې زه تا له لاسه ورنکم دی هم دی لپاره زه غواړم چې ته مې تل څنګ کې واوسي تل مې د سترګو په وړاندې واوسي مور جانې چې کومې ګوتمې مږ ته په لاس کړ فکر کوم چې هغه رښتیا وایي نه پوهېږم کېدای شي چې همداسې وي نه پوهېږم هو کېدای شي چې زه لږه بیړه وکړم خو زه دا وایم چې راځه دا ګوتمې هیڅکله له لاس نه لرې نه کړو سلیما دې ملګری ته دې مبارکي ورکړه دې ملګری ته دې مبارکي ورکړه سلیما واده کوم واده کوم سلیما څه واده کوم څنګه ملګریا څنګه سامان لري سلیما زه واده کوم سامان د نن نه ځه ته ولې نه پوهېږې سلیما زه واده کوم ملګریا په عملیاتو کې دې هغه جاسوسه یادېږي کنه څوک الیف خې هو هغه به د نږدې وخت کې ورینداره شي سوش والملګریا خوشاله نشوي ښکارا دا چې دا یو خبر دی حیران شو ولا چې زه هم حیران شوم باور وکړ ډیر حیران شوم چې ما څنګه یو ناڅاپه هغې ته د واده کولو وړاندیز وکړ
هغه څه دي؟ بخښنه غواړم عاکفه، دې زما فکر لږ خراب کړی. سوريا؟ هو زه هلته په خپل زړه تلم. ښه، خو یعنی زه نه پوهېږم چې څنګه لاړ شم. هیچا ته حال نشم ویلی، زما سترګه څه نشي لیدلی، زه هیڅ نه پوهېږم چې څه وکړم. یعنی تا ترې پلاستر لرې کړی، ما هم درنه هېڅ پوښتنه ونه کړه. وروره، وایه چې سترګه دې اوس هم نه ده ښه شوې. ته څه وایې؟ زه پرې څه نشم لیدلی، نشم لیدلی، بیخي کار نه کوي. تا ولې مخکې څه ونه ویل؟ ومې ویل ښه به شي، خو په دې حالت سره سوریه کې زه هیڅ هم نشم کولی. خپل برمته شوي کسان نشم ژغورلی. که لاړ شم سمدلاسه مې هغوی ولې وژنې مې. هیڅ هم نه کېږي. څنګه هیڅ هم نه کېږي؟ هغوی چیرته په چا باندې زړه سوځوي عاکفه؟ چیرته چې نښان ویشتونکي دي هلته راټول شوي، تر څو ځان خوځوي هغوی دې وژني. همدارنګه زموږ مېرمنې او ماشومان هلته برمته نیول شوي عاکفه، هغوی د ژغورېدلو په تمه دي. همداسې ده که نه؟ سمه ده، سمه ده. الله الله، د مخکې له واده نه خپل عقل له لاسه ورکړه. ګوره ملګریه، ړوند، ګوډ، بوډا، داسې خلک مجبور نه دي چې د جنګ میدان ته لاړ شي ملګریه. سمه ده، خبره خلاصه شوه. ښه ډاډګیره نه دې ماته راکړه. یوه جلۍ دې پیدا کړې، هغې سره دې هر څه هېر کړي. که ته زما پر ځای وای نو څه به دې کړي ول؟ کله چې راغلم بیا یې درته وایم. له کوم ځای نه چې راغلې؟ سوریې نه. ملګریه، زه سوریې ته ځم، ستا پر ځای ځم ملګریه. ته رښتیا وایې؟ ښکاره ده چې رښتیا وایم ملګریه، دروغ نه وایم. لږ صبر وکړه ملګریه، ته خو وایه چې زه واده کوم، نو بیا سوریې ته څنګه ځې؟ څنګه ځې؟ دا چې ما درته ویل زه واده کوم، دا په دې معنی نه ده چې زه خپله دنده پرېږدم. ځم هلته خپل خلک ژغورم، بېرته راځم، بیا هغې نجلۍ سره واده کوم. څنګه؟ تو پراو اچھا وا عاکفه، توپ تا وګوره کنه. وای دا عاکف روش ترګې له دې نه وروسته نه توپ ګوري او نه بل څوک وروره. کارلوسه غلی شه. سمه ده وروره. وای وای وای. وای ای چالاکا. اورورا، اورورا په
پوشم پوشم سمد زتلار شا جوانده اسی ورورا الکان سی علی تپان کوی سمد زلالا سمد ورورا سمد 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 اندیکنا مکوی مونگیو گوری حالکان ازر کوی تکر شای دازل سی علی مونگتو سلام بخیر کله هم دانه نمیادد که بیانو هر ورز گلان غوړم کله چې هر سهار لمر راوخیژي ستا لپاره به تازه گلان راوړم سم خوب وینو کراویک شی ویو په دې خو په هیګه چې تا پریکړه مزر وکړه کنه هم داسې ده د زړه کار هم داسې وی سما ده اوس نه تکو زه ډیره خوشاله یم اوس نه تکو کیفه هر څه بس تا په خوخه وشي خو کوم ستونزه ده؟ ستونزه ورته نشو ویلی خو د صبر کولو موضوع ده یعنې څنګه؟ باید لاړ شم سوریې ته څه؟ یعنې زه په دوه ورځو کې سوریې ته ځم هلته زموږ کوم هیوادوال چې برمته نیول شوي هغوی ژغورو یوه شیبه یوه شیبه تر کومه چې زه پوهېږم د ځانګړې ډلې کسان په خپله خوښه دنده سرته رسوي که ته نه غواړې نو مجبوره نه یې چې سوریې ته لاړ شې نه زه باید سوریې ته لاړ شم ایلیف تا پرون ماته د واده کولو وړاندیز وکړه او نن راته وایې چې زه غواړم سوریې ته لاړ شم هلته څومره وخت تېروې درې میاشتې نو ماته د والدې واده کولو وړاندیز وکړه په اصل کې سوریې ته زه نه زموږ د ډلې ملګری سلیم ته پرون شپه کله چې زه له تا نه جلا شوم د هغه پر ځای ما ځان غوره که یعنې دا پریکړه دې وروسته د واده کولو له وړاندیز نه وکړه هو همداسې ده باید همداسې مې کړي وای ځانګړی حالات دی څه ډول ځانګړی حالات رامنځته شو یعنې زه اوس دا خبره تاته نشم کولی عجیبه ده له همدا اوس نه موږ دواړه یو له بل نه خپل رازونه پټوو ایلیف هیله کوم ګوره ښاغلی عکیفه هر څه چې شوي کیدای شي چې ورخطایي مو کړې وي کیدای شي د هغه عملیاتو اغېزه په موږ شوي وي هر څه چې شوي خو موږ یوه لویه تېروتنه وکړه
خو موږ باید دا تېروتنه له منځه ویسو عکیفه. ګوره، سبا ته له هوایي ډګر نه ځم. کله چې بیرته راغلم هر څه ستا په خوښه تیاروم، سمه ده؟ او یو نوی ژوند تا سره پیلوم. زه هیڅ نه پوهیږم چې ما دا تېروتنه څنګه وکړه عکیفه، خو کله چې ته یوازې په الوتکه کې کېناستې ته به هم په خپلې تېروتنې باندې پوه شې. الیف، نور نو ته باید دننه لاړ شې، ښکاري چې هغه نه راځي. تر وروستۍ شېبې ورته په تمه کېږم. که رانغله تر څو چې په سوریه کې نه مړ شوی بیرته نه راځم. ته موږ ته مړ نه، ژوندی پکارې. دومره زر مه احساساتي کېږه. هسې نه هم ډېره بیړه دې کړې. ته عقل نه درلود چې دومره زر دې د واده پرېکړه وکړه؟ راځي، باید راشي. داسې څنګه کېدلی شي چې رانشي؟ آخر د زړه خبره ده ملګریا. زه هم ځان ته یو شخصیت لرم. وړاندیز مې ورته وکړ، ویې منله. که هغه یوه ساده نجلۍ وه بیا مې ترې ګیله نه کوله. هر څنګه چې وي هغه یوه نجلۍ ده. سلیمه ګوره ملګریا، دا زموږ هدف دی. څه چې وایم د هغه په اړه غلط فکر مه کوه. خو که په ما کوم څه وشول نو ته ولې الیف نه ساتنه کوې؟ ګوره، که ته داسې کوم کار کوې نو اوس زه هغې الوتکې ته پورته کېږم. سمه ده، سمه ده، سمه ده. بیرته رانشم. نوم د ان پلاس سپیکر کې واخیستل شو. پوه شوم. اوس دې باور وکړه چې هغه نه راځي. د ځان ته پام کوه. زه ستا بیرته راتلو ته په تمه کېږم.
رازا رازا زر کفای زر کفای زر کفای زر کفای زر کفای بیڑا وکھای عجبا دلته وخت نه ځای کبو خپل لارې ته دوام ورکو دی هغوی ګڼه ګونډه ډېره ده تاسې دواړه له ښې لورې نه وړاندې لاړ شئ کیدای شي چې زموږ کسان په ډیپو کې وي ته ملکي کسان له دې ځای نه وباسه زه ډیپو ته دننه کېږم د وتلو په ځای کې بیا سره وینو سمه ده وروره ته هم له ملکي کسانو سره مرسته وکړه راځي راځي زر کوي زر کوي زر کوي زر کوي يا حافظ Oh,
يا الله هو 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 ودريكا ودريكا زانگاڑے ڈالے गड़े डाले जमोंगियो मलगराय शहीद शवाय अल्लाह अल्लाह مونگد شهید عاکف امیر ملگری زایده زمونگد پیغمبر محمد مصطفی صلی الله علیه و سلام څنګه وی الله الله د شهادت خبر یې را ورسید مړای په پردي هیواد کې دی د قیامت په ورځ هغه اتل به موږ ټول ووینو خدای دې ورته حساب او کتاب آسانه کی جنت دې ورته په نصیب کی الله
شهادت دے مبارک وی یا اللہ یا